بسم الله الرحمن الرحيم. درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ. قدرمن لیدونکو همدا شیبه تاسې دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ او له شمشاد راډیو په ژوندۍ بڼه اورئ. محترم لیدونکو، زموږ د نننۍ خبرونې موضوع د رمضان المبارک فلسفې ته ځانګړې شوې. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره دی. کور دی ودانو چې له ځانه سره لرو. محترم لیدونکو، دا چې سبا پنجشنبه د رمضان المبارک د میاشتې لومړۍ نیټه ده، ستاسو ډیرو قدرمن لیدونکو سره به ډیرې پوښتنې کوشش وکړي د موضوع په اړه د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن مدني صاحب څخه ترلاسه کړي. مدني صاحب، ښه راغلاست. سټوډیو مو شهر کې راشي. عزتمن دوست محترم سیرت صاحب، زما سلامونه او نیک هیلې د ټول هیوادوال مینوال همدلته وي، د ملک نه بیرون وي، او د روژې مبارکي او نیک هیلې ټول ومني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. مدني صاحب، رمضان مبارک، د مبارکې میاشتې فلسفې ته راځو، او دا چې سبا ته انشاءالله په موږ او تاسو باندې فرض ده نیولې، راځو دې ته چې څه وخت فرض شو. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن الآية. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطيع فعليه بالصوم فإنه له وجع أو وجع، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم الأمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. اولا زه د خپل مینوالو ته زیری ورکوم چې د الله سره د عشق او د محبت میاشت را رسیدلې، او د دې میاشت په داسې استقبال وي او دومره به ښه بدرقه کیږي، د دومره په عشق او ناز او محبت به نیول کیږي لکه څنګه چې یو عاشق د خپل معشوق کلي ته ځي او هلته د روح خوشحاله وي او د هر څه په لیدو سره خوشحالي احساس کوي. الله جل جلاله دغه میاشت د رمضان چې په دې امت باندې فرض کړه په مدینه منوره کې، نو دلته یو امتیاز الله جل جلاله یعنی د یو امتیاز دروازه را خلاصه کړه چې هغه دروازه د باب الریان وه او د شیاطینو تړلو. دا لوی لوی امتیازات الله جل جلاله په مدینه منوره کې د خوب محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته په دویم کال د هجرت ور نصیب کړل، دا د خوشحالۍ ځای دی. او یقینا چې محترم سیرت صاحب چې د روژې ښه دقت ته چې دی امت ته الله جل جلاله ورکړه، داسې ویلی شو چې د الله جل جلاله په خزانو کې لوی امتیاز او ډیره لویه لورینه هغه د امت محمدي د پاره الله جل جلاله تیار کړی ورته ورکړه. په دغه کیفیت چې مونږ کومه روژه نیسو، په دغه تعداد چې مونږ کومه روژه نیسو، اکثره داسې جملې مشترک د نور امت سره دي، خو څه خاص خصوصیتونه پکې دي چې په هغې کې د لیلة القدر شپه ده. نو په مدینه منوره کې رب ذوالجلال دا لورینه په دې امت باندې وکړله. مونږ ته د الله جل جلاله د ښه عمل توفیق نصیب کړي چې ډېره ښه استقبال کړو، آمین. بس اوس که چېرته داسې فلسفوي فلسفې ته به راشو، مدني صاحب که دې خوښه اړیکه ده، اړیکه به واخلو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حسیب الله ستړی مشي، خپرونې ته مهرباني، پوښتنه وکړئ. خیر اوسې. مننه مولوي صاحب، موضوع دا چې مونږ بېګا سودین معلومات وکړل د روژې په باره کښې، هغوی مونږ کېدل چې سبا ته خوښونه ده،
نو موږ نن څه وادي نیولې ده، نو څو اوس موږ پکې وي خو یو څو پورې چې دا ویني مولوي صاحب معلومات درکړي. سمه ده، خبرونه ګوره. مدني صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مدني صاحب، راځو د رمضان مبارک د میاشتې فلسفې ته. راځو همدا چې الله جل جلاله د علاورینه په مونږ کړی ده، نو په دې کې یو ډیره عظیمه لویه فلسفه ده. اولا چې راځو مخکې قدامت تاریخي د دیتا، یعنی دا ویلی شو چې روژه د الله جل جلاله یو فلسفه پکې دا ده چې د الله جل جلاله د نعمتونو شکرانه ده، د نعمتونو شکرانه ده. دا معنی چې نوح علیه الصلاة والسلام نبی را شروع کو. بله، نوح علیه الصلاة والسلام چې کله د طوفان نه ختمېدو نه وروسته بیرته ځمکې ته راکته کیږي او اوبه وچیږي او د دریاب د سر نه اوس د ځمکې ته راځي او هلته د خپله زندګي شروع کوي، نو د راکته کیدو سره یې روژه نیولې. یعنی دا معنی ګوره، هلته د مانځه یا د نورم داسې څه کېدل چې د لوی نعمت شکرانه د ادا کړي، ځکه د خپله دا واقعه چې کله بیانېږي موږ باندې بله ورځ چې کوم باران کابل کې و لږ په شدت و او لږ ورسره شمال و نو څومره ورختایي وه، او دا چې اوس الله جل جلاله د دې ټول طوفان قصه بیانوي، واصنع الفلک باعیننا ووحینا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انهم مغرقون. الله وایي ته کشتۍ جوړه کړه زموږ د وحی او نظر لاندې او ته د ظالم باره کې موږ سره خبره مه کوه. ګوره د ظالم باره کې موږ سره خبره مه کوه، انهم مغرقون، دوی غرق کیدونکي دوی ختمیږي. کله چې الله فرمایي زموږ وخت راورسېد هغه زموږ د حکم، نو بس اوبه م جاری کړې، له تنور نه اوبه راووتې او د اسمان نه م راښکته شوې، ډېرې عظیمې اوبه. دا بشري نسل ټول ختم کړه، هلته ختم شو. او نوح علیه السلام سره د خپلو ملګرو چې کشتۍ کې نجات الله ورکړه، نو دی چې کله په جودي غره باندې دا کشتۍ راکته کیږي او هلته دا اعلان کیږي چې واستوت علی الجودی وقیل بعدا لقوم ظالمین، نو حلاکت دی د قوم کافر و ظالم د پاره او تاسو د جودی په غره باندې په امن سره راکته شوي. نو دې سره نوح علیه السلام د دې لوی شکرانې نه چې ظالم قوم غرق شو، نه نیم سوه کال یې ورسره زحمت ایسته و، هغه چې ختم شو او دوی ته الله نجات ورک، نو اوس د دې شکرانې مقابل کې نوح علیه السلام روژه نیسي. ګوره دا روژه ده نعمت په مقابل، یعنی روژه پیل د نوح علیه السلام له وخته نه، د آدم علیه السلام نه مخکې پیغمبران نه. دغه فلسفې دغه ته مې اشاره کوله شکرانې ته، چې دا لویه عظیمه شکرانه ده. همداسې موږ چې د کوم پیغمبر په ملت یو، ابراهیم علیه السلام کله چې دی د نمرود د اور نه نجات پیدا کوي، الله جل جلاله نجات ورکوي. یو پرنده دی محترم سیرت سره نه پوهېږم چې هر علاقه کې ورته ځان ته نوم لري، زمونږ په علاقه کې ورته کله خوراک وایي، تور سترګې دي، داسې یو قسم مرغه دی، تاسو به ورته نه پوهېږم هغې ځای کې مور موږ ځای کې مور ته کله خوراک دغسې تور سترګې لکه تورې چې پرانجې چې تورې کړې، هغه دومره غیرتي دی چې هغه هم روژه نیسي کال کې اوسل. نو یو مسلمان چې روژه نه نیسي نو د کله خوراک نه چې ضعیف وي، نو خدای انصاف ورته نصیب کړي. نو نوح هغه کله چې ابراهیم علیه السلام ورځي د اور کې غورځېږي، د دې دپاره چې دی نجات پیدا کړي، نو دا پرنده هم چې دی روژه نیسي. ګوره پرندگان یعنی روژه کې یو کمال دی، هلته د الله جل جلاله ډېر لوی نعمتونو شکرانه ادا کیږي. که موږ په شکر باندې وایو دام د الله شکرانه ده، که په مونځونو وایو دام شکرانه، خو کومه شکرانه چې په روژه سره یي، یعنی دا ډېره عظیمه ده. نو بیا چې ابراهیم علیه السلام کله چې راوځي، دا هم روژه نیسي چې نجات یې الله جل جلاله نجات ورکړه د دې عظیم اور او امتحان نه، دی هم روژه نیسي. ګوره دغه نجات او د دشمن د ناکامېدو د شکرانې په مقابل کې دی روژه نیسي. یو دا بل پرنده دی، دا څوک ورته قمری وایي، څوک پختکه وایي، ده به دا اوبه اچولې چې دا اور بند سي، خو کله خوراک ورته خپل اخلاص د روژې په هغه باندې وکړه چې روژه یې ونیوله، هغه اوس کال کې روژه نیسي. دا اوس څوک چې هغه باغی وش کوي که نه، نو هلته دا تجربه ده. دا ټول پرنده ته دوی دانې اچوي،
هغه یاره ورځی خوري خو کال کې اوزل دا کال خوراک سار نه تر مخام پر بیا دانه نه خوري اگر روجي هغه خپل وفا کوي ځکه د خپل پلرونو او مشرانو د لار تعقیبول او د هغوی په لار باندې تک کول او د هغوی د غنیک عمل پیروي کول دا ګور د پرندگان مونږ ترا پاتې ده سینه چې اوس مونږ نوی شان اختراع کو د ځان مجتهدین جوړ کو نه هغه څه چې شرعي طریقه هغوی مونږ ترا رسول هغه پابندي کول ضرور دي همدارنګه یو څه خلاف چې د ابراهیم علیه السلام د دې واقع باره کې ده هغه د قچر مونږ ورته وای او دې به ورته اوبر اوړلې هغه راوړل خاص چې دا اور بل شي نو هغه وصل نسل ختم دی یعنی هغه خپل میز کې تولد او تناسل نه لري نو دا انبیا او دا اولیا او سره دشمنی کول سړی عقم ته بیا یعنی بیا اولاد شي بیا په نور غضبون غیر د بیا اولاد نور مصیبتونه پیراسي دا نه اولاد کېدل دا د خدای جل جلاله امتحاني خو یو علت پکې هغه چې د قاچر باره کې علما و ذکر کړي قاچر ورته غالبا دریمه د مونږه د خوږ او عظیم اول العظم پیغمبر موسی علیه السلام کدی خو مدنی سید موسی علیه السلام روجی ته براش خو اړی کله اړی که بوخله السلام علیکم ورحمت الله زموږه غوړی خوري اړی که پرشه وي راز د موسی علیه السلام روجی ته موسی علیه السلام د ډیر خطرناک او لوی او ډیر متکبر دشمن سره مخامخ ځکه په کافرانو خو ډیر دنیا کې تیر دي خدای د خدای دعوه کړې وه د هغې قوم سره د موسی علیه السلام چې کله دې ځای نه اوځي نو قال اصحاب موسی انا لمدرکون کله چې دوی دریاب ته رسېږي هغې طرف ته دریاب دی او دې طرف ته دشمن ورپسې ده نو د موسی علیه السلام ملګري وایي چې بس مونږ راګیر شو موسی علیه السلام ورته قال کلا ان معی ربی سیهدین ما سره الله دی ما ته به اوس لاره ښیي نو الله وایي مونږ ورته وویل چې تاسو اوس دریاب په خپل امسا ووهه او دوی په صحیح سلامت سره چې تیر شو هغې طرف ته نو د دغې لوی عظیمې شکرانې د وجې نه هم د روژه نیوله غالبا دغسې قصې چې ما ذکر کړې دا واقع دا ټول د عاشورا سره مصادف نو دا روژه هم دوی نیوله یعنی دا د قوم د موسی علیه السلام به هم نیوله ځکه دا ورته نجات ورکړی شو نو یو بخش چې دغه دی چې دا د شکرانې په یعنی د نعمت په مقابل کې ډیره لویه عظیمه شکرانه ده دویم عظیمه فلسفه په کې دا ده چې یو ترلینګ دی یو ورکشاف دی چې مونږ الله جل جلاله ترین کوي دا معنا مونږ ته الله ویلي دي چې دا حرام کار دا حرام کار دا حرام کار مه کوئ نومونه اخلو غصب مه کوئ رشوت مه خورئ دروغ مه وایست شراب مه خورئ قمار مه وهئ و امثال د دې ګناه کبیره چې کوم ذکر ده دا حرام دی مونږ یې نه کوو وس دا یو لاس میاشتې نه یو میاشت الله داسې مونږ تر لنکې چې تاسو زه اوس د یو میاشت کې امتحان کوم هغه شی چې تاسو ته حلال درته وایم چې مې کوئ حلال شی درته وایم چې مې کوئ حلال ډوډۍ حلال خوراک حلال سکاک حلال بیبي سره نږدې کیږي دا ټول در باندې بندوم اوس د تاسو زمونږ په حساب د رښتیا او دروغ معلومو رښتیا او دروغ رښتیا مسلمان څوک دی دروغ که چیرته هغه حلال شی چې په نس سری سره درته حلال دي اوس الله درته ویلي چې د سهار شفق داغ نه تر ماښام مر پرېوتو به تا باندې حرام دي اوس تا الله معلومات در باندې کوي سوچه مسلمان د خیرن او کړکیچن ایمان نه الله جدا کوي لیمیز الله الخبیثه من الطیب اوس مونږه الله سره دا پیمان کوو چې الله تا چې مونږ ته اوس ویلي چې حرام خو پرېږده په خپل ځای حلال مه خورئ مونږ حلال هم نه خورو کله چې دې کې سړی یو میاشت ترلینګ وشي ځکه په هره ورځ د روژه کې یوه ګټه ده په روژه کې غالبا دیرش ګټې دي مشترکن چې هره ورځ یوه یوه ګټه راځي صحیح درته طبي وایم چې بیا به کېدی شي کوم ډاکټر به باندې مفصل بحث وکړي نو د روژې هره ورځ یوه ګټه ده یوه ګټه ده مونږ ته عموما مونږ ته یوه ګټه دا راکوي چې یا الله مونږ ستا بندګان یو حرام مونږ نه کوو اوس دغه دی راځه اوس مونږه حلال شی بند دی اوس مونږ یو بل ته چې راځي اوس امتحان دی الله شروع دی ګرمي دی خو بنسکو او شربت نسکو ډوډۍ اشتیا راځي نه خورو حلال غذا د خپل پیسې می دی خپل دی قانې می دی خپل معاش می دی خې پیسې حلال می کور کې حلال ډوډۍ ده ماشومان ورته نستي خوري چمن چرو جن ده مونږ ورته هم د شي ګورو ورته ګورو مونږ ته د ایمان وای
چې د قصې و تاسو یو لس میاشتې بیا وروسته به تاسو ته دا خوراک حلال شي، خو فکر دې وي چې هغه بل حلال حرام مال حرام خوراک هغې نه به ځان ساتئ. نو دغه پکې دویم لوی هدف او فلسفه ده چې مونږ ته الله جل جلاله د حرامو نه د لاسنیوی چې لاس بند که ګوره سترګې بندې که، ځکه روجوی هم دیته چې دا عام تعریف چې کوي چې خپله خوله خپله غوږونه خپله سترګې خپل لاسونه به د حرامو نه ټول را بند کړي، بله د حرامو نه حتی د حلالو نه به را بند کړي، ځکه چې اوس حلال شی مونږ ته په روژې په جریان کې دا د ورځې په جریان کې بند دي. اوس دا دویمه لویه عظیمه فلسفه ده. دریمه فلسفې ته راځو. مدني صاحب خو اړیکه لرو. اړیکه اخلو. السلام علیکم و رحمت الله. خوشحاله اوسې، مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې وریځې اخلي کوم چې د سترګو د پاسه ای خورې. ستاسو غږ سم نه راځي، لږ خپل ځای ته تغییر ورکوي که زما غږ اوري. تاسو دومره پوښتنه ما واخیستله خورې چې په روژه کې زنانه وریځې اخلي کوم چې د ویښتو د سترګې د پاسه ویښتان دي، همدا یادوئ؟ سمه ده خورې. بله پوښتنه خو نه لرئ؟ نه بله پوښتنه لرم، خو بیدل له روزۍ نه ما روزې سره صحیح ده. سمه ده، مخې ته مو خورې. بله دا پوښتنه وکړه چې کومه ښځه میلاده ده که نه؟ هو هغې به د روژه کېږي. سمه ده، خپرونه ګوره. مدني صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مخته مدني صاحب راځو درېمې فلسفې ته. او درېمه فلسفه په دې کې غیر د دینه چې دا د انبیاو او د هغه قصو نه واقع نه د شکرانه د نعمت ده، بل دا ده چې الله جل جلاله مونږ باندې عظیم تمرین راوړی. او درېمه که چېرته مونږ د مریم بیبي واقع ته ورشو، هغه مریم بیبي یو اعلان کوي، انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا. مریم بی بی وایي چې ما الله جل جلاله ته روژه نیولې. دې ته یو نقطې ته بله اشاره کول غواړم. زموږ په دې علاقو کې سابق وه ګونګه روژه به یې ورته ویلې محترم سیرت سے. ګونګه روژه دا وه چې یو حاجت به د چا و فکر کوم زنانه و منځ کې ډېره وه ډېره وه او اکثره فتواګانې خو زنانه ورکوي، ځکه دوی ته خوند هم ورکوي دا مفتا فتواګانې چې کوم وي. نو هغوی داسې وه چې کوم ضرورت به یا به د چا اولاد نو او یا به څه بل مشکل و، نو بیا به ویلې زه ګونګه روژه نیسم. یو ګونګه روژه وه، بیا به هغه خبرې چا سره نه کولې. او دا ډېره مشکله ښکاري. او ډېره مشکله ښکاري. او ښځې خو خبر زنانه چې خبرې ونه کړي، زنانه خو د خبرو دپاره، ځکه د هغوی ذهن ټول علما منطق کې وایي چې ذهن چې دی دا بسیط دی. بسیط معنی دا چې یو طرف ته متوجه شي بل چا خبره نه اوري. مګر زنانو کې دا قانون قاعده د منطق ماته ده، هغوی ذهن چې دی هغه مرکب دی. یو وخت کې 4-5 کسانو خبرې اوري، ځکه مجلس کې نه دا هر چا خبرې اورېدلی شي، هغې ته جواب هم ورکوي. حافظې ډېرې تیزې دي چې یو کال مخکې دوه کاله مخکې چا ورته خوڼۍ را وړی او پیسې چې 250 روپۍ یو پکې 500 دی او یو 100 دی، هغه هم په یاد دي چې یو کال فلانکې ښځې یو کال مخکې دغه خوڼۍ را وړه، هغه یاد نه وځي. د دوی حافظې په دغه باره کې ډېر قوي دي. نو دا حافظې نه دا خبر هم نه وته چې راځه بس روژه ونیسه، ګونګه روژه به یې ورته ویلې. دا ګونګه روژه وه په مخکې عادیانو کې، هغه کې مریم بیبي ده. مریم بیبي الله تعالی جل جلاله ته روژه نیولې، هغه وایي چې ما روژه نیولې زه چا سره خبرې نه کوم. او یو بله روژه وه چې هغې ته به یې د ولاړې روژه ویلې، هغه هم په صدر کې وه، مخکې د جاهلیت زمانه کې وه. مر ته به ولاړم داسې دی په ځان نظر کوه، بس روژه یم مر ته به ولاړم. بیا رسول الله سلام څوک ولید، هغه وایي بیا منې کوئ دا کار مه کوئ، سوري ته کښېنه، الله جل جلاله ستا دې کار ته ضرورت نه لري. نو دغه فلسفه کې راتلم اصلا چې خبره نه بل طرف ته لاړه نه شي. نو دا مریم بیبي د روژې په واسطه الله ته د اولاد دعا کوي، یعنی دا معنا چې که څه حاجت د چا وي د پوره کېدو دپاره ښه لاره هغه د روژې نیول چې مونږ ته دا قرآن درس راکوي. بله چې درېمه فلسفه پکې دا هلته الله داسې یو ښکلی ښایسته عزتمند ماشوم مریم بیبي ته ورکړ چې عیسی علیه السلام دی. عیسی علیه السلام بیا صاحب د کمالاتو دی، مړي به د الله په نوم ژوندي کول د الله په اذن، او ړانده به چې ورته دعا وکړه هغه به الله شفا ورکوله، داسې پیس مرضونه ده به تداوي کول.
او دومره عظمت شان پیغمبر چې وسم په اسمانونو کې دی بیا په قیامت کې راځي او زمونږ د خپل محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین موافق به د خپل فیصله کوي. دا هم د روجې برکت او چې هغه مور روجا نیولې و. مننه مننه صاحب. اړیکه لرو ورته اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. څنګه جوړ شئ بخیر. خوشاله اوسئ. ته هم له کونړ نه ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړئ. نو تندار څنګه خیر شئ. ولې چې موږ په پوښتنه لرم درې اوله پوښتنه دا ده چې تلیفون کې سره کورسټیب لري ګره. او همدا تلیفون چې لري تاسو او سره او تاسو نه یې تلیفون دا چې اوسې زنګونو کرا دی یا تشناب ته دی یو څه دا ګنا لري کنه په دې ما پوښتنه مې دا ده چې تاسو وګورئ کوم دوغان چې دې دم هتاولو د نیولو ګره. نو دا روج ته دوا چې د چا یاد نه مثال کې نو روجا کې کوم فرق نه راځي او درې ما پوښتنه مې دا ده چې راته چې زما یو کال وشو مریض یې ماته. نو پروت سره حمل کې مې تکلیف مندل د املا کې مې تکلیف او ډېر د وحانې مې مګلې شرانې مې وسلوېت خکې ګم نه خو ما نه متزدونه راځي او دغه دا یو کار مې وشو دوه شه اثر نه کوي ما نه مولسته مې لګه مشوره غواړم څنګه څو کې یعنی روزه ونیسي کنه نه روزه خو نیسم ان شاء الله او لکه مثال کې دی دوی چې اثر نه کوي یو کار مې ضروري وشو لکه چې سمه خبرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکې مخې ته کور دی ودان الله دې شفای کامله درته درکې مدني صاحب فلسفه د حاجاتو په رابطه مې ویل چې کا وخت وینو چې مهرباني تفصیل کو. نو بیا الله جل جلاله ورته اولاد ورک دا مونږ ته درس شو چې کچیرته کا خويندې مندې چې وي واده دي او اولاد نه لري بله مور دا یعنی د مورتوب دا رغبت لري شوق لري مینا ور سره لري نو د دواو دواو سره سره صدقو سره سره او تر وجنیول دا ډیر عظیم ده ځکه د مریم بیبي په واقع کې مونږ ته دا درس ده امدا سي د دې رزق حلال کچرته غواړي چې رزق حلال درته نصیب شي نو د هغه د پاره د خ درک دار وجنیول دي دیتا د داوود علیه السلام دا واقعیا خو اشاره کوي. داوود علیه السلام په مقدس مکه ډیر خو حکومت کړی دی. د غزوی او پلار چی دی داوود علیه السلام او سلیمان علیه السلام. داوود علیه السلام پلار دی او سلیمان علیه السلام زوی دی. دوی د دومره حکومتداري او داسې د ټول جهان حکومت د سلیمان علیه السلام پر پلاس راتلل ډیر برکات بوي خو یو فلسفه کې ډیر خسته چې ما تخکاره شو د علماو چې ما کوم کتابونه وکټل پسې هغه راځه داوود علیه السلام ګرځي خار کې خلکو نه پښتنه کوي چې داوود علیه السلام یعنی داوود څنګه سړی دی خپل نوم اخلي مونږ سره علیه السلام خپل ارزیابې کوي خلکو ورته ډیر خسړی دی ډیر خسړی دی خو حکومت کې خو عادل دی چیرته با تجربه سړی ورته وي چې ډیر خو عادل دی خو چیو کار پکې نه وي و هغه کم کار دی سپتا سوې زبې ورته ورس و هغه دا کار دی چې د ډوړې د خپل لاس خړلې خبرې چې بیت المال نه مصرف نه کوله دا دومره عظیم درس دی مونږ ته بس داوود علی السلام باندې دا خبره ډیره خوګلېږي او د شپې الله ته دعا کوي چې بس ما ته دسی ونه اپریشن نصیب کی او داس یو کار چې زما د خوراک د بیت المال نه نوي ګوره احتیاط دا دی ځکه انبیا شو انبیا خوري له مرتبه او وی دا مال خړل نه وی دا ډیر خوګ دی مال سړی لاس ترازی بس بے پروايي مصرفي نو دوی چې بیت المال بیا مشترک دي اگر کا شران د قاضي او د امیر حق په بیت المال کې شته خو تقوا مرتبه دومره اوچته ده بیا دا دعا کین الله جل جلاله ورته دل پاره دا والن له الحديد مونږ ورته دا اوس پند نرم کړه نه مل سابقات وقدر فی السرد او ورته مونږ ویل چې بس غره جوړوا ډیر ښه ډیزاین ورکوا ډیر ښهسته جوړوا بس خرڅوا او آلته یو غره جوړول د هنګر په باندې میاشتې میاشتې لګولې او داوود علی السلام به اوس پند په دلاس کې داسې لکه وړه او دا موم نرم او بس غینه به ښهسته جوړ کړي ټیټاو جیګاو وړه او غټه ټول مکمل به ورته برابر کړو هغه به خرڅول په خپل بازار کې نو بیا داوود علی السلام روزه شروع کړي دین ورسته او یو روز روجا او یو روز خوري یو روز روجا یو روز خوري دا دومره خيستا خپل روجا د چې زمونږ د خپل محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیره خوخه ده نو هغه به وایي چې سومي داوتی دی ته وایي دا په دې امت کې شته ډیره اولیاء به دا کار کوو
او ډیر داسې مشران زمنګ مشایخ اکابر اهل تصوف سالکان دا اصول لري دا اوتی روزه او ډیر خوندوار دي کې ډیر خوندونه دي خو موږ له روزه نه ځکه یریږو چې د خېټ ډیر ملګری ډیر دوستین دي خېټ سره دا چې لګ را باندې ناوه تشو کنه بس بیا او سلام خراب شي که یو ځل موږ د روزه د خوند او مزه سره آشنا شو او علل خصوص دا اوتی روزه سره بیا په دې کې ډیر کمالات دي نو دا دلته بیا یو ورځ روزه یو ورځ بوجبا د داوود علیه السلام نه فلسفه شروع شو یعنی د حلال رزق د وسیله هم روزه نیول دي دا درې عمده و یو بل ته اشاره کول غواړم بلې ته بری شو خو اړیکه مؤخستله خو چینار وای چې اړیکه قطع شو راځو بلې ته نو کچیر ته دا اړیکه وي چې خیر ده کجریان د خبرو کوم تاسو ماتو وایست نو اړیکه ځکه مهمه دي چې خلکو ډیر لغوي ځکه فلسفه خو موږ باسه مون بیا بیانو او بلا عظیم او ډیر خوندور فلسفه پروژه کې ګوره اند بعد د دینه چې دا الله امتحان دی دا الله جل جلاله نعمت غوښتل دی یا نور څه چې مونږ ورته اشاره وکړه لغه سره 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 مونږ د فقیر او د مسكين د حال نه د خبرې ډیر لوی وسیله ده ځکه کله چې یو راته مونږ ولګه تیر کو نو د بل مسلمان او د فقیر او د بیچاره غسوک چې نه لري څه دا غو د ژوند خبر شو نو اوس وخت کې دغه فلسفه ته ډیره توجه وکارت مننه مننه سم به همړي کلر و السلام علیکم ورحمت الله دا سم د ستې موړي کا وختله خو قسمت نو زه مام زکه زه خبره التقطت کړ چې دا عمل دوستان دغه نوي یقینا سیرت صاحب چې دروځي په دې فلسفه باندې کومګه جزئیات تم ورزو دریم او عظیم یا څلورم باب کې اشاره کوم غیر دنه چې فقیر لزړه نه خبرې کو څلورم په کې پنځم غالبا د سرازي چې هغه د محبت او د عشق سلسله ده بله دا کله چې یو معشوق خپل عاشق ته فرمایش ورکي او چې ته دا شی ما تراوړه داسې ځان جوړ کا په هر قیمت کوي د عاشق هغه ځان جوړي اوس چې مونږ ته دغه فلسفه د عبادت راوخلې رسول الله سلام مونږ ته دا ویل چې تاسو بخپل صورت او سیرت داسې جوړوي لکه مونږ د رسول الله سلام عاشقان الله جوړ کې محبين رسول الله سلام زمونږ محبوب دی کنه زمونږ محبوب دی الله دې زمونږ ورسره د محبت نورم زیات کړي دلته یو فلسفه د سیرت سي محترم کدا مینوال ور باندې کده شي پوي شي ان شاء الله دې ته برا شو چې څه قسم فلسفه د اړیکه وو خلاص السلام علیکم ورحمت الله زموږه غبره اول السلام علیکم و علیکم سلام مهرباني پښتنه وکي اول السلام پښتنه ما زری ګردو تکلیف سره باندې سخت سزا کېږي پاکستان په لور ډیر ځوانان نو کلیا چې سړي راو د دې مل حق کې ما زه ما دې څه دې شي روان شو ځو نه سم زه په باندې څه دې څه نه پوهې ما زه چې یو کوم سپدار ما نه حق کې مو په دا نه څه کاري پوښتنه مې بیا د اسلامي کېو او سربېره چې دا راځي د څو ځخ دي چې بیا یو فلم چې په خلک راټوي د اسلام سره د رجا خاطري سمه ده خبرونه څه ځکه خو حقیقي مالې څه څه کوم دي چې زو فراوان دي سمه ده خبرونه ګورم د نسب په ډېر معلومات درکې مخه ته مدنې سب بیا هم راځو فلسفې ته او دا به رسته فلسفه وي چې بیا نور سوالونه تراش مونږه د فوج کې او د وزارت معرف کې یا په هر بخش کې مونږه یو څل روپ نوم دي طرفه بله طرفه چې ور کوي معلمینو ته پاره درې کال بعد ده او د فوج لپاره هم څوک لوی ابتکارو کې هغه ته بیا دغه نه شروع کیږي تورن دی او تورن جنرال دی بیا جنرال دی بیا ورپسې هم د ډګروال دا مرتبه چې کم دغه کیږي چې ډګروال یو بیا ډګرمن شو که څه قصې دي کنه دغه طرفه په کال کې د فوج کوم ورځي هغه ور کول کیږي معلمینو ته پاره ور کول کیږي نو د هر چا په هر مسلک کې که داخله وزارت ته که دفاع ده که معارف دي او طرفه یا مرتبه اوچته دل وی بله روجه کې د چا د پاره ترفیحات دي دلته ترفی ورکول کیږي اغه ته بل مقام ته تک دي اغه د اولیاء مقام دي دا مونږ چې علامه سیوطی رحمت الله علیه په الحاوی کې پدی او خوب مفصل بحث لري لکه دا قطب نه دا قطب ده کنه ولی د خدای قطب ده بیا غوث ده او تاد دی دغه دراجین دي دا په دې روجه کې اولیاء او تور کول کیږي دا څوک چې سالکان دي او دا اولیاء سره او حقيقي اولیاء سره خرابې تیری دوی د شعبان په میاش کې چې یو اولیاء ولا سره د خپل مرشد سره ملاقات وکي نو هغه پوهیږي چې د مثال د جنرالۍ په مرتبه کې ده
صحیح ده. نو کله چې دی د روژې میاشت تیریږي پوهېږي چې دی مارشالی ته رسېدلی. دغه الله جل جلاله چې د اولیاو کم مراتب اوچتوي دا په عبادات باندې ګوره. مونږ د ښکلي محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم آیات حدیث مبارک چې کوم قدسی حدیث دی او د الله جل جلاله بیان دی چې په بنده ماته په نوافل را ژوندي نږدې کېږي. دا نزدیکت مطلب څه؟ الله دوی ته مرتبې اوچتوي. بله لکه د انبیاو مرتبې چې اوچتېږي، تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم الله ورفع بعضهم درجات. دا درجې نه دي، دا د انبیاو. زمونږ د رسول الله سلام ګوره نوم مبارک چې دی محمد ابن عبدالله. دا د روژې میاشت کې چې کله ځي غار حرا ته غالبا ولسم په اختلاف د روایت، خو د روژې میاشت کې د قرآن د نزول چې کله ورته کیږي د رسول الله سلام مرتبه د محمد ابن عبدالله نه اوچتېږي، محمد رسول الله کیږي. دا روژه ده. دا مرتبه لکه د انبیاو چې اوچتېږي اوچتې دي. الله دې دوی درجات عالیه مونږ ته شفاعت نصیب کړي. همدارنګې د اولیاو کار داسې دی، دوی بیا په خپل منځ کې اولیا پوهېږي، ځکه چې یو بل سره کینی لکه څنګه چې په نظامي سیستم کې هغه څه چې رتبه اوچته وي د لاندې رتبې ورته هغوی ته احترام لري، دا لنګې اولیا چې یو بل سره کینی هغوی چې کله مراقبه شي نو هغوی بیا په دې سلسله پوهېږي. نو طرفې یا اوچتوالی د درجې د اولیاو هغه هم پروژه کې الله جل جلاله اولیاو ته نصیب کوي. الله دې مونږ د دوی د دربار خادمان او جاروکش وګرځي. مننه مدني صاحب. کور مودن بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. سمع الله ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. وعلیکم السلام مدني صاحب، سلام یو پوښتنه مې دا کوله سمه ده. خبرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مدني صاحب راځم د دې ورو پښتنو نه پیل کوو. سمې را پښتنه وه لومړی راځو ته چې زکات ورور خور ترور ته ورکولی شو او مونږ ورته زه مینوال نه یو غوښتنه لرم چې دا مونږ څه وایو دوی صحیح واوري بیا علماو سره شریکې خبره یوه ده او که دوی صحیح وانه اورېدلی شي او زمونږ خبره تحلیل نه کړي خدای نه خواسته علماو سره هغه شریکۍ او بل عبارت باندې نو علما طبیعت طبعا خرابېږي. بلې او بل یو بله دا ده چې که چېرته مونږ مسله خطا کوو نو مونږ ته شرعي اصول دا دي چې بیا به تاسو حق ته رجوع کوئ. مونږ داسې نه یو چې کوم مسله مونږ غلطه وایو بیا په هغې ټینګ شو، دا خو بیا خو ډېر لوی جرم دی. مسله دا ده چې مونږ ویلي فروع او اصول، یعنی یو سړی دی هغه زامن مسیان کړوسیان لاندې څومره چې سلسله د نه پیدا دي همدارنګه پلار نیکه غور نیکه چې دی ته پیدا دی دواړو ته زکات فرضي نشي ورکولی. فرضي زکات هغه دوی سلسلې ته نشي ورکولی. هر چې دې طرف کې ورور وراره خوری خورزه خور ټول ته ورکولی چې مستحق وي هغه شرط خو بیا پکې که نه چې هغوی فقیران وي مطلب نو بیا یې دا اقرابا دي. بیا مونږ ورسره ضمناً دا خبره هم کړې وه چې دوی ته دوه ثوابه شو، یو ستا زکات مجرا او اجرا شو ادا شو او بل تا ته صله رحمي ثواب هم الله درک. نو دا اقرباو باندې ښه دی زکات کیږي چې دا فقیران او بیچارهګان وي. یو لکو افغانیو یا یو لکو ډالرو کې څومره زکات دی؟ بیا مونږ دا وایو ګوره زمونږ د امت اسلامي محمدي امت چې دی هغه په څلوېښتو کې یوه روپۍ ده. نو ده سره چې یو لک روپۍ دي نو اتیا زره او شل، نو اتیا زره یعنی یو څلوېښت دوه څلوېښت دي او یو پکې شل. نو د هر څلوېښت یو روپۍ شوه، د اتیاو دوه روپۍ شوې، د شلو نیمه روپۍ شوه. نو په یو لک روپیو کې دوه نیم زره روپۍ په ده باندې کېږي، که هغه ډالر وي دوه نیم زره ډالر، که افغانۍ وي دوه نیم زره افغانۍ. مننه مدني صاحب. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم مدني صاحب، خوشحاله اوسئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. زما پوښتنه دا ده مدني صاحب چې زما یو پلار دی او زما مور سره ورځ نه کوي او زمونږ کور کې مونږ خویندې ورونو سره ورځ نه کوي
اوس چې زه هغې سره په غلطه غږېږم، یعنې داسې غږېږم چې یعنې زه تا سره واده کوم غلط هغه باندې غږېږم، او ما سره کومک ډېر کوي. زما مور چې ده ډېره مریضه ده، هغې سره یو روپۍ هم کومک نه کوي. ډېر په باره کښې ما ته وایي چې دا ما ته ګناه کېږي او که نه کېږي، چې زه دې نه لاس واخلم او که نه. زه دا پیسې چې واخلم زه مې مور ته واپس ورکوم. سمه ده، خپرونه ګوره، مدني صاحب په دې اړه معلومات درکړي. ویدادې لا بله پوښتنه باندې پوه شوې؟ پوه نه شوم تاسو. د دې خور پوښتنه وه، پلار یې په کور کښې د ده مور سره یعنې خپلې ښځې سره ښه چلند نه کوي، د زامنو سره ښه چلند نه کوي، د لورګانو سره ښه چلند نه کوي، بلکې خپله لور یې پاڅېدلې ده او په ټلیفون یې ده سره رابطه نیولې ده او ورته وایي چې ته مې خوښې تا سره واده کوم، نو هغه پیسې مصارف پې کوي، خرچه پې کوي، یعنی خپله معشوقیه ګڼي. دغه پیسې دا لور راخلي بېرته په خپل کور کې د خپله مصرفوي، بله لار نه شته، ځکه په رضا خو یې دې ته نه ورکوي. وایي دغه کار چې زه کوم جرم دی؟ دا ډېر عظیم جرم دی سیرت صاحب. ګوره، یو طرف ته چې خیانت او غداری شروع شي، بیا بل طرف ته غداری او خیانت کول دا په اسلام کې منع دي. هغې طرف ته خو دا پلار خو بیا پلار دی، نو اوس که ورته مونږ داسې لفظ وایي چې دا ډېر کم عقل دی، خو زه وبه وایو د دومره په د اسلام په جامعه کې اوسېدل او د کور ښځه لرل، لورګانې لرل، کور لرل او داسې یو څه پسې ګرځېدل، نو دا د انساني مروت خلاف دی. نو دی غلط کار کوي، یعنې د فسق طرف ته تللی دی. نو هغه د فسق باعث ورته لور جوړېدل اوس چې هغه نور هم دې کار تشویقوي. نو که چېرته داسې کیلو باندې تقسیم کړو، ګرام زر ګرامه، نو په دې کې د اتیا ګرام ګناه د دې لور په غاړه ده. ګوره، نو دې سره بله لار نه شته؟ بله لاره شته شرعي. څه وخوري څه وڅښي؟ یقین همداسې دی سیرت صاحب. ما ځکه خبره ډېره نرمه بوتله، که نه دا دلته یو ډېر غټ مشکل نور پېښېږي چې هغې ته مونږ حرمت د مصاهرت وایي. که فقهي جزئیات پې باندې بحث وکړو، د دوی خاندان بالکل یعنې د فساد طرف ته روان دی. د خپل لور سره عشقي خبره کول، که ګوره یو سړی دی، دا خبره فقهي ده، اوس که سوال همداسې دی زه باید ووایم. یو سړی دی د شپې کور ته راغی او لور ته دروازه خلاصه کړه، یا لور په بستره کې، او دی په دې فکر چې دا زما ښځه ده. هغې ته یې لاس داسې وروړه چې هغه د ښځې په نظر باندې ګوره عبدالعبد په ده باندې ښځه حرامېږي. دا حرمت د مصاهرت ته، ما ځکه دا نقطه غوښتل چې ډېرې نرمه ووایم، خو دې ښځې دا لور یې ګوره ډېر غلط کار شروع کړی ده. پلار یې دومره مجرم دی، ده د مجرم نه هم 15 دقیقې وراړولې دي. نو دې لور ته وایه توبه وباسه، استغفار وکړه، د خپل پلار سره دې خیانت کړی دی، عظیم خیانت دې کړی، خو جاهل دی. نو د جاهل په مقابل کې دغسې کار کول، هغه نور هم جهالت ته ورکش کول. او خو زه کې دی شي داسې ووایم چې دوی به خبر نه دي فقهي مسلې نه، نو د پلار سره دغسې خبرې کول دا د یعنې داسې به ووایي سیرت صاحب چې دغه نسل حرامې کوي آینده کې، ځکه دی به مور سره چلند بد کوي. خو کیدای شي هغه نه د اولاد آینده توقع وي، هغه سره نزدیکت وي، هغه سره مجامعت وي. که د لور دا خبر ورسره شوي وي، نو زه اوس هم د دې خور نه دا خواست ما دی چې تا دا کار کړی دی، غلط کار دی کړی دی. یو ځل د خپل علاقې د عالم سره دا خبره شریکه کړه، تاسو ته د حل لار راوباسي. ویلا ډېر وخت هم سو نه پوهېږم څومره وخت یې ویلې ده. نو دې کې ډېرې غلطې خبرې شوي دي او داسې خبرې شوي دي چې هغه په فقهي اصطلاح کې نو ډېر خطرناک دی سیرت صاحب. نو نور به دوی ته دا ووایي چې تاسو یو عالم سره نږدې مشوره وکړي، تاسو د حل لاره پیدا کړي، غلط کار هم کړی دی، نه توبه وباسي. مننه مدني صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. هلو، ستاسو غږ راځي خورې، مهرباني پوښتنه وکړئ. هلو، ستاسو په مدني صاحب ته سلام. وعلیکم سلام. هلو، غږ دې راځي مهرباني. چا درته وویلې؟ سمه ده، خپرونه ګوره، مدني صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه مدني صاحب، راځو د سمیع الله بلې پوښتنې ته، چې د هغه د ګروۍ د زکات په اړه وه، د ګروۍ د پیسو چې دی ویل چې ولې په کې زکات نه لازمیږي. او د بل نقطې ته اشاره وکړه چې بعضې علما وایي چې په کې لازمیږي. نه، خبره دا ده ګوره سیرت صاحب، مونږ 1,00,000 روپۍ زما پیسې دي، په دې کې 2,500 زکات دی. دا 1,00,000 روپۍ ما چا ته ورکړې او ما ته نه مال ګراو کړه، زه خو دا کار نه کوم. مثال مې ورته عرض کړه، دغه 1,00,000 روپۍ هغې سړي سره 2 کاله پاتې شوې، 3 کاله پاتې شوې، 3 کاله بعد زما پیسې راوړې
او ما ورته د خپل موټر یار چې ما سره ګرو دا ورته تسلیم ک اوس دغه د درې کالو زکات په ما نشته د دې پیسو چې هغه سره وی ولی نشته ما مخکې ورته ویلو چې ګوره دلته د یو قرض حسن دی هغه معامله د الله سره ستا ملکیت هلته مکمل دی په هغې پیسو کې اوس په هغه پیسو کې ستا ملکیت نشته ځکه تا چې کله پیسې په ګرو ورکړې هغه نه دې بدل نیولی دلته په عوض کې بلی نو چې ملکیت کامل نه وي په هغې کې زکات نشته دا خبره ګوره ډېره صریح بیا وایم چې سوی تفاهم ونه شي بیا چې پیسې ما ته په لاس راغلي زه به د هغې پیسو خپل زکات ورکوم خو هغه چې درې کاله هغه سره تیر کړي دوه کاله د هغه دوه درې کالو زکات په ما باندې نشته هغه نو په چا شو ګوره دقه خبره ده نه هغه په مرتهن شته نه په راهن یعنی صریح الفقه الحنفي في ثوبه الجديد هلته یو باب لګولی باب المانع من الزکات هغه څه چې زکات پرې نه کیږي هلته یې همدقه مسله اول کې ذکر کړی چې نه پر راهن شته ځکه هغه هم پرې پوره مالک نه دی او زه هم پرې پوره مالک نه یم تر څو چې بیرته هر سړی ته خپل ملک اصلي ور نه شي زکات ورباندې نشته مننه مدني صاحب بیا هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غواړئ السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ پوښتنه مې دا ده مولوي صاحب چې دا ښځه د مرضې په حالت کې وي د وایي چې روژې په سبای کې سر د تینه بجو پورې سرکان پاکې نه وي روژه کوي که نه کېږي څنګه سهار نهه بجو پورې څه شی وکړي د فرزان پاکې که نه یعنې روژه ونی وایي چې روژه ونیسي د روژه کوي که نه کېږي یعنې سهار نهه بجې د مریضۍ نه پاکه شي او پښلمې کړې وي او پښلمې کړې وي خا پښنمې وخت کې یعنی پاک شوی وي خو سر روزان سحر کې وینځي هم داسې ده او خا سمه ده خبرونه ګوره مدني صاحب راځو ته پوښتنه جواب ته او دا غلطه دا مسله د ځانانو لپاره تفصیل کوم په حیز سره روزا نشته او د حیز غسل ماتلول د جنابت غسل ماتلول د روزي سره ګنا منافات نه لري صرف خبره د مانزه د قضا کې دوده دا معنی یو سړی په نیمه شپه جنوب دی د پښمنه موکو او ور باندې سهار شو د تنبلی وکړه تنبلی بخش بل دی روجا ان سهار شروع شو رڼای شو کله چې رڼای شو یا وېد پاتې شو سهار یا وېد آسان خبره ته ورته وکړه محترم شه وېد پاتې شو نه بجې لس بجې شوې د چې خو برا پاتې د استغفار او توبه وکړه دا ور باندې سهار شو نو جنوب دی روجا هم ده ګوره جنابت د روزې سره منافات نه لري دغه سي د دې خور پښتنه یو خزه مخ کې د شفق داغ نه یعنی سفیدین مخ کې چې اوچوي دا پاکه شو نو دا دغه اوس روزه چې راوړم دا بنیسی دا روزه په باندې پدې په ذمہ راغله اوس دا چې دا د ځانمنزل د پاره څومره وخت په ورسته امکانات برابرۍ حتی دا شوا چې لس بجې یو لس بجې دو لس بجې د غرمې د امکانات برابر هو چې ځان وینځي نو چې ځان وینځه نو حیث خو هغه وخت کې پاک دی چې لا ورځ نه ده شروع نو بیا به دا روژه د دې شوې ده هیڅ مشکل ورته نشته هغه د سهار مونځ قضایي ده هغه به راوړي البته دا به کوشش کوي چې هغه مونځ اول همغه وخت کې غسل وکړي بله مسله داره چې کله دا شفق داغ شو یعنی مطلب سهار شو و اته بجو کې دا د مرض نه پاکه شوه اوس یې ځان ووینځه لس بجو کې دغه ورځ د دې روژه نشته یعنی دې روژه نه کیږي مطلب فرض ختم ځکه اول جز یعنی اول بخش د ورځ چې و د روزي هغه د حیض په حالت کې و نالته روزه نشته نو روزه تجزیه کیږي نه صرف د ادب د وجه نه د احترام د روزي دغه خور مور به اوس تر ماخامه پوری خوراک سکاک بند کی په ځان باندې ادبن او احترامن کوي خوړه څه یا اوسکل نه به باندې قضایي دي قضیه خو به د ورځ راوړي کفاره یا ګناه ور باندې نشته صرف احترامن به د دې روزي احترام ساتي او تر مازیګر به د روز ماخام پوری به د روزه ساتي خو بیا چې کله روزي میاش ختم هي د ورځ هم قضایي ور باندې نشته بولا پختنه و دل بیگا من خبر شو چې سبا یعنی نن د چهارشمې پرز روژه نشته خو د ثواب په نیت من نیولې ځکه خبره د شک نه وتلې و روژه می سیده دا موضوع ته مل تفصیل اشاره کوم ځکه بعضی می اواز تفصیل وخت نه رو د لنډ د می وخت د می ته بور شو روسته بره شو دي ته قدر مون لیدون کو لنډ د مل رو چیرته مزه خبرونه سره پات شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شي مدني صاحب حسيب الله پښتني ترازو په دې باندې بیګه پوه شوم چې سبا روژه نه ده ستړي محکمه د افغانستان اعلان وکړه حتی سعودي حتی فیسبوکونو کې خلکو اعلان وکړه چې سبا د چهارشنبه ورځ د شعبان دی شمه ده او پنځشنبه د رمضان مبارک لومړۍ نیټه ده روژه مونیولې ده او د ثواب په نیت مونیولې ده بعضي خلک وایي چې د شک تر نه کیږي شرط څه وایي
مخکې د رمضان نه روژه نیول یو دوه ورځې دا حدیث صریح منع کړی دي. ښکلی محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو به د رمضان د میاشت نه یو دوه ورځې مخکې روژه مه راولئ، مه نیسئ، ځکه دا بیا خلک عام دا فکر وکړي چې روژه دوه دېرش ورځې شوه، یو دېرش ورځې شوه، یعنی میاشت نه زیاته شوه. دا خو باید څوک د روژې د رمضان په نیت ونه نیسي. کله چې موضوع داسې راغله چې نن روژه ده که نه ده، نو بیا خاص خلک چې د نیت په معنا پوهیږي چې نیت څه ته وایي، هغه به مطلقا د نفلي نیت کوي. او که روژه فرضي شوه او که نفلي شوه، نفلي دي وي او که فرضي دي فرضي شوه، مترادف دا به نه وي. مطلق خواص خلک لکه ښکلی امام ابو یوسف رحمت الله علیه به همداسې واقعه راغله، دغسې یو ورځ وه چې روژه ده که نه ده، ګوره هغه داسې چې پکې تردد وي، نو هغه خلکو ته ویل تاسو روژه مه نیسئ. بیا ده نه چا پوښتنه وکړه چې دا اوبه وڅکه، هغه ورته وي چې انی صائمون، زه روژه یمه. نو د خواصو دپاره چې هغوی په معنا د نیت پوهېږي، نفلي نیت کول جایز دي، غیر د هغې نه تردد یا د فرض په نیت باندې روژه بنده. ورو خو نفلي نیولې دي چې بېګا حکومت اعلان وکړه، بس د ده نفلي روژه ده، پکې مشکل نشته، خدای به ثوابونه ورکړي. فاطمې پوښتنه ته راځوی، په روژه کې بعض زنانه وریځې اخلي او کټکۍ، روژه کې څومره جرم دی او غیر د روژه نه څومره جرم؟ کیدای شي سوال همدا وي چې ګناه خدا دې ته معلومه ده، بیا هم د خویندو باندې غږ کوم، بیا ورباندې تکراری غږ کوم، او بیا ورباندې غږ کوم چې ګوره دا د غربي د هندویزم د غیر مسلم عادت دي زناو چې هغوی خپلې وریجې اخلي. د مسلمانې خور مور د پاره د وریجو اخیستل حرام دي، حرام دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورباندې لعنت ویلی، څوک چې ملعون شو پر لسان د مصطفی دا بس ملعون دي. دا چې تا ته خواخی وایي، خور وایي، مشره او کشره، هر څوک تا ته وایي چې ته په دې ښه ښکارې، هغه د خدای په غضب گرفتار ده. تاسو ورسره گرفتار نه شئ. د وریجو اخیستل څه په روژه کې وي، څه غیر د روژې نه ګناه ده. په روژه کې خو ګناه څه چند نور هم زیاتېږي، دې نه زیات ځان وساتې، دا حرام مطلق دي. وخت لږ لرو، پوښتنه ډېرې، که په لنډ راته ځواب کړئ، حامله داره ښځه به روژه ونیسي که نه؟ او روژه به نیسي، او که چېرته حمل ته تکلیف و، بیا ورته د خوراک جواز شته، تکلیف نه وي او نیسي. عبدالعزیز اړیکه نیولې، پوښتنه دا ټلیفون کې وي که مصحف څوک واچي د قرآن کریم، دغه خو اتمی بیا اودسه کېږي، تشناب ته ځي، جواز لري که نه؟ او دغه د تصویر او دغه د انعکاس او د کنچ کولو د تصویر، دا هم مستقل بحث دی، دې باندې ان شاء الله موږ تاسو برنامه لرو. خو دغه چې کوم پوښتنه ده، په دې ګناه نشته، مشکل نشته. د دې بله پوښتنه دا وي، د روژې د نیولو یعنی پیشلمي او روژه ماتي کې دعا ویل ضرور دي؟ نه، ضرور معنا ده چې که چا ونه ویل روژې ته نقصان رسېږي، داسې نه ده. خو سنت دي، د مستحب په مرتبه کې حتمن دي چې تاسو به سهار دعا کوئ او هغه ماښام چې کله، ځکه رسول الله السلام فرمایي دې وخت کې دعا قبلېږي، او هغه مسنونه دعا چې کوم نقل ده هغه به کوئ. خو که چا ونه کړه، روژه کې نقصان نه رسېږي. لیلا پوښتنه وایي، د ګردو تکلیف لرم او نخه کېږم، چې روژه نیسم، ظفر باندې راځي، څه باید وکړم؟ بیا چې ظفر راځي، دې لپاره جواز شته، الله دې ورته شفا نصیب کړي، دې خوړلی شي. بکتاش پوښتنه وایي، امریکا کې اوسېږم او د روژې لپاره کابل ته راځم، خو په امریکا کې په یو وخت نه، مختلف وختونه، دوه دقیقې، پنځه دقیقې وروسته او مخکې، په څه عمل وکړو؟ په اذان که په وخت؟ په وخت مهم دی. اذان صرف اعلان د وخت دی، اصل روژې دپاره وخت اعتبار لري. دلته کابل کې دا مشکل شته، هغه وخت دقیق تاسو متوجه وشئ، په هغه وخت ماتوي که اذان وي که نه وي. شازی پوښتنه وایي، که چېرته د تراوی نه، دلته چا ویلي چې تراوی ونه کې روژه دې نه قبلېږي، همداسې چا ویلي؟ به زنانه وي، ممکن فتوا به هغوی ورکړي وي، یا به څوک بېکاره وي، کوم کېدای شي مردان هم دا فتوا ورکړي، ټول به په زنانه وي. هېڅ مشکل نشته، که چا تراوی ونه کړي، روژه کې هېڅ مشکل نه راځي. اذان ته عبادت دی، ثواب. که تراوی کوو نو د قرآن کریم مصحف نیولی شو مخې ته؟ نه نه، مخې ته نشي نیولی. زمونږ حنفي مسلک کې هغه څه چې تاسو په حفظ کې دي هغه به وایه، که چا مخې ته مصحف کېښود، بیا مونځ ورباندې فاصله. خاطرې دوه پوښتنې، یو پوښتنه راخلو، اوخې سره تک چې دا اوخې خپل فامیل هم وي، کولی شي؟ تاسو سفر ورسره نشئ کولی، نږدې چېرته ځي مشکل نشته، خو کوم شرعي سفر دغه ورسره حرام. بله پوښتنې تفصیلي ځواب ته ضرورت لري، چې وایي د اسرائیل علیه السلام روح څنګه اخیستل کېږي. ان شاء الله د دې ځواب په راتلونکو خپرونو کې ورته وایو. دا چې د خپرونې د پای شوې دي، مدني صاحب له تاسو مننه، کور مو ودان، الله مو عزت مو. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وایي، تر بیا چې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لویو مهربان رب سپارم، هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ.